سلامونه ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست. ګران دوستانو، تاسو ته ما په دې ویډیو کې د پيکسلاب لپاره 200 پونټونه راوړي دي. ډېر ښکلي پونټونه دي. هغه ملګري ډېر ضرورت ورته لري چې پيکسلاب اپلیکیشن استعمالوي. نو ډېر ښایسته پونټونه دي د پيکسلاب لپاره. څوک چې دغه یو اپلیکیشن استعمالوي، پيکسلاب دغه یو اپلیکیشن دغه تاسو ډاونلوډ کړئ. د دې لپاره تاسو ته ما ډېر ښایسته پونټونه راوړي دي پښتو. نو دا اپلیکیشن که څوک استعمالوي، په دې کې د پښتو پونټونه دومره نشته، نو د انګلیش پونټونه په دې کې دي. نو تاسو کولی شئ چې په دې کې پښتو پونټونه هم زیات کړئ. نو دغه طریقه زده کوو دوستانو. یو هیله درڅخه کوم چې زموږ دا چینل درسره سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د بیل آیکن هان یا د ګونګل نشان باندې کلیک وکړئ او زموږ ملګرو دغه ویډیو هم درسره لایک کړئ چې بیا تاسو ته زموږ نوې ویډیوګانې خوندورې ویډیوګانې تاسو ته اپلوډ کړو. دوستانو، دغه پونټونه دي چې 200 پونټونه دلته تاسو زه سلیکټ کړم. دغه تاسو ته ښکاري 203 پونټونه دي، یعنې دغه 203 هغه دي پونټونه. دوستانو، دغه کله تاسو دغه یو اپلیکیشن له هغه څخه ډاونلوډ کړئ پلی سټور څخه، نو ما سره بل یو هغه دی پيکسلاب دی، نوی دی چې بل ماډل دی دوستانو، خو فرق نه لري. کله چې تاسو دلته راسئ یو خط لیکئ، نو دلته به تاسو ورته هغه ته راسئ، فونټ ته راسئ، څنګ ته به لاړ شئ او دلته به لیک بڼ ته راسئ. شین پروګرام کې بیا په انګلیش ده، خو هغه کې بیا فونټ ورته وایي. دوستانو، دلته زما لیک بڼ ته بیا چې راسئ، کله داسې د باندې کلیک وکړئ، دلته بیا تاسو یو فولډر انتخاب کړئ. په دې فولډر باندې بیا کلیک وکړئ. هغه فولډر به تاسو راواخلئ چې تاسو پکې دغه فونټونه ایښي وي، اچولي وي. دوستانو، زه دلته ته راځم. دې کې دوستانو تاسو ته ښکاري دغه یو لومړی یو دی، بخښنې سره دوهم یو دی. دا چې کله انتخاب کړو، فولډر باندې کلیک وکړو، بیا به تاسو لاندې په آپشن باندې کلیک وکړئ، نو دا به انتخاب شي. دوستانو، ډېر ښایسته پونټونه کې دي. انګلیس دي، فارسي ډېر ښایسته خطونه کې دي او د پښتو ښایسته خطونه کې دي. نو ډېر ډیزاین لرونکي خطونه دي. دوستانو، د هغو ملګرو لپاره ډېر ضروري دي چې یوټیوب چینل لري یا هم په دې کې کوم کار کوي. نو دوستانو، تاسو دغه درسره واخلئ او درسره یو ځای کړئ، درسره ډاونلوډ یې کړئ. نو دغه به تاسو ته ما په لاندې ډسکرپشن کې لینک اچولی وي. ډسکرپشن څخه به هغه لینک باندې کله تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو به بوځي زما د ټليګرام چینل ته. ټليګرام چینل کې به تاسو ته ما پوسټ کړی وي، هغه څخه تاسو ډېر په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. ټليګرام چینل کې به تاسو ته ما اچولی، تاسو له هغه څخه ډاونلوډ کړئ. دوستانو، که بیا هم کوم پوښتنه لرئ یا تاسو له هغه څخه نشئ ډاونلوډ کولی، نو تاسو زما سره په واتساپ نمبر باندې میسج وکړئ. که واتساپ نمبر باندې میسج وکړئ، تاسو ته بیا زه په واتساپ ګروپ کې هم دغه درته پیسټ کړم دوستانو، یعنې پوسټ کړم. نو د دې پيکسلاب اپلیکیشن په باره کې تاسو ته بیا زه په وخت تېرېدو سره یو ډېر ښایسته ویډیوګانې درته راوړم. په دې کې تاسو ته زه بیا نورې طریقې ښیم چې دې کې څنګه کار وکړي، دې کې څنګه تصویرونه جوړ کړو، دې کې څنګه د یوټیوب لپاره د کور عکسي جوړ کړو، یعنې ډېر ښایسته تصویرونه ورته جوړ کړو. نو دوستانو، دغه ویډیو درسره ضرور لایک کړئ، د ملګرو سره هم شیر کړئ. که کوم پوښتنه لرئ، موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ. تر بل ویډیو پورې په الله سپارم. ښه وختونه، ښې شېبې، الله مو مل شه.